خایس زمانگ د دیوبند ثانی حقانی دے خایس زمانگ د دیوبند ثانی حقانی دے ژوند دے اوسی شیخ صاحب ادریس ته 400 دے ژوند دے اوسی شیخ صاحب ادریس ته 400 دے محدث کبیر دے او په درس کې کمال دے دانور میدان لړې افق پورته بے مثال دے تیاری دا جہالت سیری ہر ځای کی بل مشال دے کراچی شی دورا یا دا اختر دا میاش لال دے دا دے دور امام دا احادیث قال و حال دے دا دے دور پشیوخ کی بے مثل شان لال دے دا دے دور پشیوخ کی بے مثل شان لال دے رام بیل دیکھ چامبیل رام بیل دیکھ چامبیل کرحان گل تبابونے دے ژوند دے اوسی شیخ صاحب ادریس ته 400 دے ژوند دے اوسی شیخ صاحب ادریس ته 400 دے خایس زمانگ د دیوبند ثانی حقانی دے ژوند دے اوسی شیخ صاحب ادریس ته 400 دے ژوند دے اوسی شیخ صاحب ادریس ته 400 دے فصیح دے فصاحت او بلاغت خو یو حد دے ارزو بکل نړۍ دا شخصیت درب احد دے غزالی زمان صاحب دا علم پسر حد دے مسند یہ اعتدال دے دا افراط و تفرید زد دے دا دور بفتنو او بد کردارو باندے رد دے دا دور دا شیوخ سترگورو لا سند دے دا دور دا شیوخ سترگورو لا سند دے دلویو مشایخو دلویو مشایخو استاد سر دا قافلے دے ژوند دے اوسی شیخ صاحب ادریس ته 400 دے ژوند دے اوسی شیخ صاحب ادریس ته 400 دے خایس زمانگ د دیوبند ثانی حقانی دے ژوند دے اوسی شیخ صاحب ادریس ته 400 دے ژوند دے اوسی شیخ صاحب ادریس ته 400 دے معارف الحدیث کے شیخ دا علم انتہا دا باب دا مسانید کی طالب لرت کیا دا عمدہ سے